السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ننسى مغربی پریس او میڈیا دا پختنه کوي چې تاسو د اسلام د امن پسند تعلیم خبرې کوئ خو د مسلمانانو اکثریت دا خبرې نه کوي او نه هغوی تاسو مسلمانان ګڼي. اکثریت تاسو مسلمانان نه ګڼي او د احمدیانو شمیر هم د نورو مسلمانانو په مقابله کې ډېر کم دی. چې صورتحال دا دی نو بیا احمدیان څنګه دا دعوه کولی شي چې هغوی د اسلام په حقیقي تعلیم باندې روان دي؟ د جرمني د تېرې دورې کې هم دا پوښتنه منع شوې وه، بیا دا هم وایي چې دا باقي مسلمانان به تاسو څنګه په دغه تعلیم باندې روانېدو لپاره پیلوئ که تاسو دا وایئ چې همدا اسلامي تعلیم دی؟ زموږ جواب همیشه دا وي چې موږ د اسلام د کوم تعلیم خبره کوو هغه د قرآن نه، حدیث نه، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د صورت نه ثابتو. داسې هوایي خبرې نه دي زمونږ چې د اغیارو د متاثرولو لپاره د هغوی د اعتراضونو لرې کولو لپاره موږ کوو، یا دا وایو چې د اسلام تعلیم د شدت پسندی تعلیم بیخي نه دی، یا څه د نن سبا حالات لیدو نه پس موږ دا موقف نه دی خپل کړی. موږ دا ثابتو چې د اسلام تعلیم همیشه راسه د حقوق الله او د حقوق الله عباد د پوره کولو تعلیم دی. تر کومه چې دا سوال دی چې دا نور مسلمانان به موږ د دغه تعلیم مطابق څنګه قایل وو، نو د دې جواب دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د پیشنګویۍ مطابق د مسلمانانو د داسې وران شوی حال په زمانه کې به مسیح موعود او مهدی موعود راتلو او هغه به د مسلمانانو اصلاح هم کوله او نور دنیا ته به هم د اسلام حقیقي پیغام رسولو. نو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا پیشنګوی په ډیر شان پوره شوی ده او په داسې وخت کې چې کله دا حالت وو خدای پاک مسیح موعود او مهدی موعود راولېږلو او هغه چې راغلو نو موږ له د اسلام او د قرآن د حقیقي تعلیم ادراک راغلو.
او د اسلام د هر حکم حکمت بیان کو. ومونگ احمدیان مسلمانان چاچی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام منل دی د هغه مطابق د اسلام تعلیم مونگ مسلمانانو ته هم او غیر مسلمو ته هم خیو لگیایو. زمونگ کار د تبلیغ کار دی، مشنری کار دی، نو دا مونگ کو لگیایو و انشاءاللہ کوله. د خدای پاک جمعتونه او د نبیانو جمعتونه ورځو کې په یو څو ورځو کې ترقی نه کوي، په یو څو ورځو کې نه خورېږي، بلکې دا ورو ورو خورېږي او زیاتېږي. مونږ دوی ته هم دا وایو، تاسو چې تاسو دا وایئ چې دا نور مسلمانان به څنګه په دغه تعلیم روانوي، نو جماعت احمدیه اوس کرونو ته د دې شمېر رسېدلی دی او په دې کې اکثریت چې کم خلک دي نو هغه د مسلمانانو د نورو فرقو نه راغلي دي او شامل شوي دي. کم خلک چې پوهېږي په پیغام او څنګه څنګه چې په خلکو حقیقي تعلیم واضح کېږي، د حضرت مسیح موعود علیه السلام د دعوې نه خبرېږي، د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم ارشاداتو د هغوی په پیشنګویو پوهېږي، د مسلمانانو نه هم په اکثریت کې دا خلک شاملېږي لګیا دي مونږ سره، او د نورو مذهبونو نه هم خلک راځي او شاملېږي لګیا دي. او انشاءالله عمده اقلیت به یو ورځ په اکثریت کې بدل شي. دا د خدای پاک لوز دی او د دې نمونې مونږ هره ورځ ګورو. هر کال د لیکونو په شمېر کې خلک په جومات کې کم خلک چې شاملېږي نو په هغوی کې اکثریت د مسلمانانو دی. د دې نه باوجود چې مونږ وسایل کم لرو، د مبلغینو شمېر ډېر کم دی، خو بیا هم خدای پاک غیر معمولی نتائج پیدا کی لے گیا ہے، بلکہ ڈیر خلق خدا سے دی چھ جماعت کی شامل لے گی نو خدا پاک بخبل رہنمائی کرے گی، نو دا خوبوں پر ذریعہ ڈیر خلق تے حضرت مسیح موعود علیہ السلام دا جماعت تعارف شروع ہو، د هغوی صداقت په دوی باندې واضح شوی و، او بیا یوې مودې نه پس دوی د خپلو خوبونو په وجه یا ځینې وخت داسې کېږي چې په وړوکوالي کې خوبونه لیدلي وي یا ډېرې په ځوانۍ کې لیدلي وي یا ډېره موده مخکې لیدلي وي، او بیا څه موده پس په سره څه وجه ورته هغه خوب رایاد شي، نو بیا هغوی به اعتم وکړي. ځینې داسې وي چې تعارف ورته وي له مخکې نه، او بیا وایي استخارې کوي او د خدای پاک په رهنمایۍ په جومات کې شامل شي. ځینې خلک وي چې تبلیغ اوري، چې پکې اوس د مبلغینو معلمینو یا د دایانو نه علاوه دعوت ورکوونکو نه علاوه زموږ ریډیو او د ټلویزیون چینلونه هم شامل شوي وي. دا پیغام چې دوی واوري نو خدای پاک د دې زړونه پرانیزي. ځینې داسې دي چې جومات چې کوم مخالفین دي، دا مخالفت چې د هغوی وګوري او د هغوی انجام چې وګوري نو احمدیت قبول کوي. ځینې خلکو د خدای پاک نشانونه وښایي، نو خدای پاک چې حضرت مسیح موعود علیه السلام ته فرمایلی دي چې میں تجھے عزت دوں گا اور بڑھاؤں گا، یعنی طلب عزت در قوم ہو زیادتوں میں دے، اور بیا پکل نولس سوا اتلس سوا دری اتیام کی چکل باقاعدہ جماعت قیام ہم نوش ہوئے، بلکہ ہم لئے دعوہ ہم نہ مکڑے اور دیر کم خلق دعوی نہ خبر ہو، نو خدا پاک ورته فرمایلی چې کتب الله لاغلبن انا ورسولی، چې خدا پاک دا لیکلی دی چې غریب زما او زما د رسول ده،
نو هغه وخت خو د هغوی څخه دعوه م نه وه د مسیح د مهدي کېدو. بیا خدای پاک هغوی ته وفرمایل چې لا مبدله لکلماتی، چې څوک هم داسې نه دی چې خدای پاک خبرې وځنډولی شي. د هغوی د حضرت مسیح موعود علیه السلام د جومات زیاتېدو او د جومات د ترقۍ باره کې نور هم ډېر الهامونه شته. خدای پاک فرمایلي چې زه به ترقي ورکوم، تیرے میں ترقی دوں گا، تیرے محبوں کا گروہ بڑھاؤں گا. یعنی کم خلق سے تاثر مینہ کئی دہو ڈلب زیادی گی دہو ڈلب زیادہ ہوں. نو نن ہا یواز تن چی چسر خدا پاک دے ترقی لوس کڑے ہو دہاغ جمع طول دنیا کے خوش شوے دے او ہر عورس زیادی گی لے گیا دے، ہر عورس نوے نوے خلق شاملی گی لے گیا دے. خدا پاک سنگ دہو لارے پرانیزی سنگ رہنمائی کئی. نو دا چې کوم شاملېدونکي خلک دي د هغوی به یو څو واقعات دا وخت وړاندې کړم. د خوبونو په ذریعه چې څوک احمدیان شوي دي د هغوی ځینې واقعات دي. د کازان نه زموږ د سلسلې مبلغ لیکي چې یو ملګری سنسفیلوف سره تبلیغي رابطه قایمه شوه او ورسره به سوالو جواب کېده او سبو ده پس آغا بیتو کو ده خپل بیت واقعی آغا بیانی ہوئی چه خدا پاک ما تو خوب خودلی و چه ده شام پا علاقه که زیم او دو دلی دی چه یو بل سر جنگی گی لگیا دی و ده آغوی ده جنگ پا وقت یو دره مدل راشی و آغوی پوئی چه تاسو یو بل چه وجد این ده ظلم کوئی لگی ده جگڑ ختم کئی او یو بل سر سلو کئی. نو د هغه درېمې ډلې په وینا دوی خپله وسله کی دي او یو بل تر غاړه بازل شروع کړي. نو په دې دي وایي چې دا روسي ملګری دی چې زه چا تپوس کوم چې درېمې ډله کې چې کوم خلک دي دا څوک دی چا چې د دې دواړو ډلو سلوک کړی ده. نو هغوی وایي چې ما ته وویل شي چې دا د جومات احمدي خلک دي. همدغه شان یو بل خوب کې دی وی چې ماته خدای پاک دا وښودل چې د باران موسم جوړ شوی دی او یخ یخ هواګانې روانې دي او ماته آواز راشي چې احمدیت سما کړی ده او وی د دغه خوبونو نه پس چې ما بیعت وکړم. د فرانس یوه ښځه ده ملکه صاحبه د احمدیت د قبلولو خپله واقعه بیانۍ لیکي چې زما ټول خاندان کې د احمدیت پیغام رسېدلی وو او په دغه حواله به اکثر زموږ کور کې خبره به هم کېده چې د فلاني تن خدای پاک د خوب په ذریعه رهنمایي وکړه او هغه په جومات کې شامل شو. وایي دا خبرې به ما اورېدې خو په خپله ما چېرې څه خبره نه وه کړې. وایي چې یو ورځ ما د خدای پاک ته دعا وکړه چې ته ماته مو وایه چې احمدیت سمه لاره ده که غلطه. وہ جی مخ کی بیا دریش بو کہ خدا پاک مات یو بل پس دری خوب نو خودن او پرون بھی خوب کی مولی دل چی لگا قیامت راغلے دے او ہر طرف تا افرت افری دا او زمان رونا خوالی چی کم احمد یان شوی دی ہاوی بیخی ہائی کسی ناقل آدی نشتا بلکہ ہاوی دیر خوشا لے دی او ما چی سوری جوڑی کری دی چی حالا در خطرناک دی ہاوی بیخی پریشان ندی بلکہ دا ہوی لگی چی مون دا د جماعت احمدی اجلاس ته روان یو. نو یم په خوب کې زه د ویرې په حالت کې هغوی پر ونښلم او یو خوب کې ما بیا بل خوب کې ما دا ولیده چې زما خور چې احمدي شوی ده هغه ماته دا ولیږی ده چې لمونځ کوه. عمده یوه لار ده عمدغه شان په درېمه شپه ما په خوب کې ولیده زه خپل ورونو خویندو سره ناست یم. ما محسوس کړه چې لکه خدای پاک زما په لاس لیکلی دی. نو د دغه خوبونو نه پس ما شیر صدر پیدا شو د جومات د صداقت باره کې چې دا د جومات صداقت باره کې دا خوبونه وو. نو بیا ما بیت وکړه اوس د ټول خاندان په احمدیت کې داخل شوی دی. عبدالعزیز تراوړی صاحب چې د اوریکوس په یو کلی شپو کې د خدمت توفیق ترلاسه کوي لګیا دي. دوی بیانوي
چی یو بوډا تن و مارا تراوړې صاحب یو ورځ په خوب کې ولیده چې د هغوی کلي ته عربیان راغلي دي او په خوب کې هغوی دا ګوري چې د هغوی په راتګ ځینو خلکو دا وینا شروع کړه چې دا خلک اصلي عربیان نه دي دینه لري اوسي په دې کې یو آواز مله راغله په خوب کې چې که تاسو که خدای پاک ترلاسه کول غواړي خدای پاک ته رسېدل غواړي نو د دغه خلکو پسې رسېدی شي یو څو ورځو پس دې وي چې د احمدیانو مبلغ زموږ کلي ته راغله نو ځینې خلکو دا وینا شروع کړه چې دا مسلمانان نه دي هغوی خبر وو چې احمدیان دا احمدي مبلغ دي نو هغوی دا وي چې دا مسلمانان نه دي او دغه خلکو نه لرې اوسېدل پکار دی دا زموږ د مولیانو فتوا ده نو دوی چې دا ولیده نو دوی ته خپل خوب را یاد شو د یو څو ورځو پس هغوی بیرته کو په جومات کې شامل شو د امریکوس په جلسه سالانه کې هم دوی شامل شوي وو ډېر په جوش او په ولوله شامل شوي وو کانګو برازیل نه بشیر ساکله صاحب دي دوی وایي چې په کال 2014 کې په لومړي ځل ماته په جلسه سالانه کې د شاملېدو موقع ترلاسه شوی وه دغه زه کومه مقامي جلسه وه چې چېرته زه خبر شوم چې حضرت عیسی علیه السلام وفات شوي دي اوس به هغوی د اسمان نه ژوندي نه راکوزېږي بیا دا هم راته معلومه شوه چې رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم دا فرمایلي وو چې وخت به داسې راځي چې مسلمانان به په فرقو کې تقسیم شي او تش د نامې اسلام به پاتې وي ها وخت به بیا حضرت مسیح موعود علیه السلام راځي او صرف همدا هغوی جومات به د هدایت به لار وي نو چې بیا ما د جماعت احمدي لټریچر او د کتابونو مطالعه شروع کړه او بیا په دې ماته د احمدیت د صداقت باندې د پوهېدو موقع ترلاسه شو نو دغه دوران ما یو شپه په خوب کې ولیده چې یو تن د سپین او د ګلابي رنګ یو ډېر ښکلی لباس ماله راکړی دی او بیا د روژې په میاشت کې ورځ ما خوب ولیده چې زه یو ډېر اعلی بس کې سفر کوم لګیا او د دغه خوب نه پس ما تسلي وشوه ځکه چې بس د سفر ذریعه ده او چې په کومه لاره زه روان یم هغه ډېره اعلی ده نو دغه خوب نه پس ما مدد قبول کو بیا د قرغیزستان د جماعت ممبای شلن رامل صاحب د خپل د احمدیت د قبلولو واقع بیانې وي چې زه یو مسلمان خاندان کې پیدا شوی وم نو ځکه اسلام نه نابلده نه وم دا یو د نابلده مذهب را لپاره نه و خو بیا هم ما د مذهب د غرض او د غایت باره کې چېرته سوچ نه کړی چېرته چې زه کار کوم نو هلته د قرغیزستان د جومات صدر صاحب سره زما ملاقات وشو په مختلفو موضوعاتو به خبرې کېدې د مذهب په حواله چې کله خبرې وشو نو د هغوی د خبرو نه ورو ورو د اسلام حقیقت په ما باندې واضح کېدل شروع شو او زه د دغه خبرې نه خبر شوم چې د موجوده دور مسلمانان په حقیقي اسلام باندې عمل نه کوي لګیا دي نو هغوی سره چې ما خبر وکړه نو ماته زما د سوالونو جوابونه ملاوېدل شروع شو چې د قرآن په حوالو او د رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم د سنت او د احادیث د مستند کتابونو او د مسیح موعود علیه السلام او د حضور فرمایي چې زما د خطبو مختلفو خطبو په رڼا کې و نو چې ما هغه قتل شروع کوم دغه شان په لومړي ځل ما قرآن لوستل شروع کړو بیا وچې یو ورځ ما د بیعت کولو فیصله وکړه نو هغه شپه ما خوب کې ولیده چې زما د والد صاحب یو ملګري زما طرف ته اشاره وکړه ویې چې هغه ځای کې یو نشان دی خو د هغه نشان باره کې چاته به وای نه ځکه چې دهشتګردان به راشي دا نشان به تباه کړي نو چې زه لاړم هغه نشان مې چې وکتو نو هغه یو ډېر لوی باغ دی او په هغه باغ کې د تتلیانو په شان یو مخلوق چې هغه الوتو نو ما سوچ وکړو چې خدای پاک د خدای پاک دغه نشان موږ څنګه پټ ساتلی شو همدغه شان زه هم یو د مرغه په شان دی الوتل شروع کړم په خوب کې او زه والوزم او د خپل د والد صاحب د ملګرو کور ته لاړ شم او هغوی چای څکي لګیي خو ما چې وګورې نو صرف یو مرغه مې وګڼي خو زه هغوی ته درې ځله الله اکبر وایم نو هغوی وویرېږي چې دا مرغه څنګه خبرې کوي لګیا دی نو زه بیا د اسمان طرف ته والوزم او بیا د اسمان طرف ته چې زه والوزم
د مرغه نه د یو فرښتې په شکل کې بدل شوم. بیا زه چې د ځمکې ته وګورم نو ټول خلک مړ شوي وو، هیڅوک هم ژوندی نه وي. نو چې زه چې بیا نه پس د خپل کور طرف ته الوزم ورځم، په خوب کې چې کور کې داخلېږم نو سترګې مې وغوړېږي. نو دا خوب لیدو نه بس ما فیصله وکړه چې خدای پاک مالې دا روحاني طاقت را کړی دی. نو بیا د هغې نه پس ما امید وکړو او په جماعت احمدیه کې شامل شوم. د مصر عبدالحادی صاحب وایي چې د احمد هم جد احمدیت باره کې خبره دونه ډېره موده مخکې ما خوب لیدلی وو چې زه په یو ویرانه او په سنسانه لاره د یو ګمنامه منزل طرف ته روان یم، او په داسې کې یو سالې تن را شو ماته، ما د هغې لاره نه لرې کې، په یوه نوې لاره مې په یو نوې لاره طرف ته مې بوزي. نو عجیبه خبره دا چې زه د مزاحمت نه بغیر ډېر په خوشحالۍ په هغه لاره روان شم چې په کوم هغه کوم هغه سالې سړي ماته خولی وي. دغې وجه دا چې د هغې د همدردانه رویې په وجه ماته دا احساس کیږي چې لکه د زه د بد انجام نه بچ کړی یم، او د خاک بد او د خیر کثیر په لاره روان کړی یم. نو په هغه لاره چې زه روان یم، سات بسته یو اوچت ځای ته ورسم او خپلې هغې زړې لارې طرف ته ګورم، نو هلته یو جابر تن وي چې په ځینو خلکو باندې جبری مشقت کوي لګي. او زه سوچ کوم چې کاغذ سالې تن زه د هغه لارې نه نوې لرې کړې، نو نن به زه هم د نورو ډېرو خلکو په شان هم د دغه ظلم ښکار شوی وي. په خوب کې ماته دا خیال راشي چې شاید د سالې انسان د خدای پاک نبی حضرت موسی علیه السلام وو. چې ډېره موده پس چې کله زه زما تعارف جومات احمدي سره وشو، نو زه پوه شوم چې په کومه لاره چې زه مخکې روان وم هغه د تباهۍ او د بربادۍ لاره وه، د تباهۍ او د بربادۍ طرف ته روانه وه. او چې کوم سالې انسان زه د هغه لارې نه لرې کوم او په نوې لارې روان کوم، هغه حضرت مسیح موسی علیه السلام وو. او دا نوې لاره د احمدیت دیني د حقیقي اسلام لاره وه. نو دا یو څو نمونې ما وړاندې کړې، زه د کازان، کرغستان، د روس د سابقه ریاستونو دی، څه د یورپ د ملکونو دی، د مغربي افریقې دی، د وسطي افریقې دی، د عرب ملک دی، د مختلفو قومونو خلک دي، مختلفې ژبې وایي، خو یو شان رهنمایي د هغوی ټولو کېږي لګیا ده. څوک کوي لګیا ده دا رهنمایي؟ څوک کوي لګیا ده؟ یعنې یقینا خدای پاک فرمایي لګیا دی دا رهنمایي. چا چې مسیح اسلام ته فرمایلی وو چې ما تیرے خالص او دلی محبت او کنکرو بڑھاؤں گا، یعنی زه کم خلک چې خالص اخلاص لري تا سره او د زړه نه تا سره مینه کوي، د داسې خلکو ډله به زه زیاتوم. بیا د مراکش احمدی دی، هغوی خپل د بیت واقعي کې شکر صاحب چې د احمدیت سره د پېژندنې په ابتدایي ورځو کې چې کله به ما په ابتدایي ورځو کې ما د لکاو مال عرب کم پروګرام د پی ایم ټی هغه مې باقاعدګه سره کتو، ما په خوب کې ولیدل چې حضرت عبدالمسیح رابی رحم الله تعالی د یو غر په یو غر دغه یو غر طرف ته چې یو لاره ده په هغې روان دي. هغوی د سپینه جامه د پاکستانی طرز اغوستې ده. زه حضور پسې روان یم او د غر څوکې د جغتو رسم. نو د هغه ځینه د غر د څوکې د شانه موږ ته یوه تیزه رڼا ښکاره شي چې په افق خوره شي، او داسې معلومیږي چې هغه ده د سباون رڼا ده. زه څه لږ وویرېږم، ماته څه خوف محسوس شي، زما قدمونه رو شي. نو حضور چې دا محسوسه کړي، نو زما ویره چې محسوسه کړي، نو هغوی شاته وګوري او دا راته ووایي چې او د هغوی د نور ډک مخ ته چې زه وګورم نو عجیبه کیفیت نه دوچار شم. او زه هم چې خدای خبر د دغه غر بل طرف ته څه دی چې ته نه داسې رڼا راځي لګیا ده. نو هغوی موسکی شي، راته وفرمایي چې ما پسې راځه او وېرېږم. وایي چې الحمدلله چې باوجود د ویرې او د خطراتو نه د دغه رویا مطابق د لکا مال عرب مې کتو، د حضور پسې روانو منتر دی چې د قبول احمدیت منزل راغلو. وایي چې داسې ما د احمدیت اسه خو ما د احمدیت باره کې د ځان خبرو نه پس د باید فیصله کړې وه،
او د ام ټي په ذریعہ په یو عالمی بیت کې هم شامل شوی وم. د بیت لفظونه مې ویلي وو خو زړه مې مطمئن نه و، ځکه چې د بیت لفظونه په انګریزی کې وو چې زه په بیخي نه پوهېدم. دغه شان چې مې بیت کړی و نو تسلي راته نه وه. او زما د خیال مطابق اصل بیت د مسیمود علیه السلام په صداقت باندې ایمان راوړل او د بیت په شرطونو باندې د عمل کولو کوشش و، کوشش دی زه هم په دې روان وم. او بیا مې جمعه سره رابطه شو نو خدای پاک زما ښځې ته هم د حق د قبلولو توفیق ورکړو. بیا موږ دواړو په د کال 2010 په سر کې باقاعده طور باندې بیت فارم ولېږلو بیت موکو. بیا یو بل ملګری دی ډاکټر اعجاز کریم صاحب د الجزیره، هغوی د خپل د بیت واګې لیکي. دوی هلته د جمعه د ملي ممبر هم دی او جنرل سیکرټري هم دی. اسیر رحم الله هم تېر ورځو چې کوم تېر ورځو کې چې کوم حالات دغې په وجه اسیر رحم الله هم پاتې شوي دي. اوس هم د دوی حالات سخت دي، خدای پاک د دوی مشکلات لري کې. دوی فرمایي چې زه د اسلام چې کوم مسخ شده تعلیم دی او د قرآن چې کوم غلط تفسیرونه دي دغې په وجه بیخي مایوس شوی وم. د عالمانو تشریحات به مې چې اورېدنه سوچ به مې وکړلو چې آیا دا د خدای پاک کلام کیدی شي. ان تر دې چې د اردن یو احمدي ملګري په ذریعه د احمدیت د مسیح اسلام د تحریراتو نه خبر شوم او د حضرت مسیح مود علیه السلام تفسیر لوستو نه مخکې نفرونه مې وکړو، دعا مې وکړو چې خدای پاک د سمې لارې طرف ته زما رهنمایي وفرمایي. او څنګه څنګه مې چې لوستو نو زړه مې پرانستی شو. دغه کلام هیبت په وجه زما په جسم لرزه راغله او یقین راته وشو چې د انسان کلام نه دی بلکې دا د خدای پاک وحی ده. خو د بیت فیصله کولو نه پس د بیت فیصله کولو نه مخکې استخاره مې وکړه. خوب مې کې مې ولیده چې زه خپل ملګرو سره د شپې وخت د ښار نه تېرېږم لګیم، نو هلته یو نور موږ سره سره روان دی. دغه دوران د فون ټلی وغږېږي نو راته معلومه شوه چې په دې باندې زه د امام مهدي علیه السلام نمبر را روان. نو په زړه کې مې فیصله وکړه چې زوی ته بیرته کال کوم او که هغوی د فون جواب را نه کړو نو هغوی به رښتونې نه بي ویږي نه نه بي وي. نه یم خبر چې ولې په خوب کې ما ته دا خیال راشي چې نبیان د فون جواب نه ورکوي. نو ما فون وکړو نو ډېر وخته پورې ټلی تله خو چا فون اوچت نه کوو. دې نه پس هغوی زما مخې ته حضرت مسیح موعود علیه السلام زما مخې ته د هیبت نه ډکه تجلی وفرمایله او ما د قرآن کریم آیتونه اعوذ بالله ویل شروع کړو چې چېرته شیطان په ما باندې د مهدي معامله مشتبه نه کړي. نو په دې بیا دې نه پس بیا د ویرې د شدت نه زه راپاسېدم او دا د سحر د مونځ وخت و. ما ته یقین شو چې دا رښتینی خوب و. بیا ما بیت وکړو خلکو لپاره څنګه نشانونه ظاهریږي او د بیت ذریعې جوړېږي دې باره کې یو واقع مبلغ انچارج صاحب د سینیګال لیکي چې د سینیګال د علاقې کازمس دریو کلو کې د احمدي نفوس شوی و. په دغه کلو کې جماعتی ترقی لیدو نه پس د جماعت مخالف چې کوم مولیان دي مشر د رکلي هغوی د جماعت خلاف د بدوا فیصله وکړه. هغوی د قرآن تلاوت وکړو په ځمکه لاسونه وهل او دا به وایي مسلمانانو ټول چې خدای پاک د جماعت او د دې مبلغین ووژني. د خدای پاک کار داسې و چې دغه بدوا د څو ورځو پس د هغوی چې کوم د ټولو نه لوی امام و هغه مارو چې چلو او بیا ټول امامان راجمع شو. یو ځل بیا او دوباره دعا وکړه چې خدای پاک د امام بچ کې خو د هغوی هغه امام چې لوی امام و د وینې الټه وکړي او د هغې نه پس ته مړ شو. بیا څو ورځو پس د هغه چیف هم مارو چې چلو د کلي مشر چې د جماعت خلاف بد دعا کې شامل شوی و د هغه بچ کولو لپاره هم مولیانو جمع دعا وکړه خو هغه د مرګ نه بچ نه شو. دا چې دوی کته نو دی باندې ډېره ویره راغله او په خپله دې ته وویلې چې د احمدیت او د احمدي مبلغ خلاف چې بد دوام کړی و د هغې نتیجه کې دا کېږي لګیا دي. خو مولیان دا ویل شروع په خلکو باندې ویره راغلې وه هغوی دا ویل شروع کړي وو. خو مولیانو دا وی چې دا هر څه خدای پاک نه کوي لګیا دي بلکې دا پیریانو مار پرېښی دی او هغه خلک وژنه لګیا دي. و چې یو څو ورځې تېرې شوې چې کوم نائب چیف و هغه مارو چې چلو او بیا هم په دغه حالت کې هغه مړ شو. نو دې نه پس خلک زموږ مبلغ له راغلو زموږ مبلغ نو خبر چې څنګه دغه خلکو د جماعت خلاف بد دعا کړې ده. خو کلی والو دا واقع په خپله بیان کړه ورته دا و چې موږ بچ کې زموږ بد دعا موږ راګیر کړي وو موږ پرسوکړو. نو دا مبلغ د وی کلي ته
دا وی کلی تلان و وی دا حضرت مسیح مود لسلام دا دغت تحدین خبر که چه خدا پاک بدا دشمنانو بدواکانم پا وی بانده اولتا کهی او جماعت لبا ترکی ورکی نوز خدا پاک پا فضل دری وانو کلو که دا ووسو و نزیاد کسان احمدیان شوی دی دا احمدیت قیقی تر آغلی دی مخالفین پا خپلو هم زن سید فطر تخل کل پرا دا حق دا تحقیق لاری پرانی زی دا یه واقعی ذکر که دا برکینا فاسو دا گورو موری جن دا معلم زمون دا یو جماعت پوراکی وحابی امام زوی پا یو تبلیغی نشست که شرکت کرده و چه هایی که اغیولی دا چه غیر احمدیان مولیان چا چه پیشدی مکرده دا دلیلون ورکوال و پزای دا رد مسیمو دل اسلام پشان که گستاخی که لگی آنی نو د دغه خبرې په دغه حالت ډېر ژور اثر وشو. هغه د جومات باره کې تحقیقات شروع کړو. په ریډیو باندې جومات تبلیغ به هغه باقاعده اورېدو. یو ورځ خپل پلار ته چې وهابي امام دی هغه نه د جومات باره کې تپوس وکړو نو پلار ورته وویل چې احمدیان مسلمانان نه دي ته هغوی ته جغت هم لاړ نه شي. خو ده په باقاعدګۍ سره ریډیو اورېدو. بیا ده زموږ معلم سره رابطه کو. بیا دې وکړو په جومات احمدیه کې شامل شو. پلار چې د دغه خبرې نه خبر شو نو هغه خپل زوی ته ډېرې کنځلې وکړې د کوره یې وویستو. او یو څو ورځې پس دیالک ته د مور فون راغو چې ستا د تلو نه پس د کور امن او سکون برباد شوی دی ته واپس راشه او پلار سره سوله وکړه. د مور په وینا چې کله هغه کور ته واپس راغلو نو هغه دا ولیده چې د هغه پلار د ټول کلي خلک راجمع کړی دي او ورته وي چې دا زما زوی نه دی دا کافر شوی دی. د افریقې د رواج مطابق د پلار خفه کېدل ډېر بد ګڼلې کېږي. په دې هغه نوحمدي د هغه سړي زوی ډېر پریشانه شو او دعا یې شروع کړه. نو یو ورځې په خوب کې ولیده چې یو تن ورته وی لګیا دی چې که نجات غواړې نو په احمدیت قائم اوسه. د دغه خوب نه پس د ده قدمونو ته مضبوطي ترلاسه شوه او خپل پلار ته ده وویل چې ته سم چې خوښه یې کوئ زه احمدیت نشم پرېښودی. نو زرګونو میلونه لرې اوسیږي دا خلک. دغوی زړونو کې هم خدای پاک چې کله احمدیت راسخ کړي نو بیا هغوی ته سبا د قدم هم ورکړي. خدای پاک د اسلام د حقیقي تعلیم په ذریعه که یو خوا د حضرت مسیح موعود علیه السلام د لولو مینوالو یوه ډله پیدا کړې ده نو ورسره د یو بل سره هم محبت د دوی په زړونو کې پیدا کړی دی. نو د دغه محبت واقعیت ذکر کوي د امیر صاحب امیر صاحب د بینین ولیکي چې په پارکو ریجن کې یو ځای د کالی د ښار نه 114 کیلومتره لرې دی کچه لارې دی او دې نه چې تیریږي نو بیخي ځنګل دی. دا تېر کال وي دې کلي ته تللی وو هلته مو او په دغه کلي کې بیتونه هم شوي وو. نو په دغه کال سخت کال په کلي کې د ونو د لاندې د ونو د سوري لاندې جلسه شوې وه چېرته چې د پوشا جوماتونو نه هم نو مبین راغتل شوي وو. کله چې مرکزي وخت ته یو اوږد سفر او د یو ګران سفر نه پس د کلي ته ورسېدو نو خلکو نارې لګولې او ډېر ښه استقبال یې د دې کړی وو. نو د خلکو اخلاص وچې وکتو نو د ټول سفر ستومانۍ ختم شو. نو د وایي چې د هغه ځای یو جومات دې مکاره د هغې نه مبایي صدر دی هغوی خپل د قیلاتو زر کولو. دا وایي چې خلکو دا حق لاره ده چې په کمې موږ ته ژوند ترلاسه شوی دی همدا اصلي اسلام دی چې موږ ته محبت ښودلی دی. غیر احمدي امام زموږ تر منځه فساد جوړولو د محبت د ختمولو کوشش یې کړی وو او احمدیت موږ ټول یو ځای کړی وو. همدغه شان یو بل نه مبایي جومات دی دورا دغه صدر وایي چې احمدیت موږ ته د صحیح اسلام موږ ته صحیح اسلام ښودلی دی. موږ چې کله جیسه سالانه نه تللي وو نو چا هیڅ فرق نه و ساتلی او ټول د کلیو د ښار خلک په یو ځای کې راغو. لوی جګړه نه وه جنګ نه وو. احمدیت موږ له دین پوهه راکړه او خدای پاک فضل وکړو چې موږ مونځونه کول شروع کړو. بیا یو بل نو مبایي وایي چې موږ د احمدیت شکریه کوو شکر کوو د احمدیت مننه کوو چې موږ ځنګلیانې انسانان کړو.
دلته به یو زوی پلار ته سلام نه کولو، خو احمدیانو معلمینو مبلغینو زموږ داسې تربیت وکړو چې د هر طرف نه د سلام آوازونه راځي. خدای به مسلمانانو ته هم او غیر مسلمانو کې هم څنګه سید قدرت خلکو ته د احمدیت د قبلولو نه پس هغوی ته د ایمان مضبوطي ورکوي. دې باره کې د سیرالیون امیر لیکي چې بو ریجن په سیرالیون کې یو جومات دی. سیلول ته تیر کال یو نمبایي جومات قائم شوی و، خو د هغه امام هغه وخت بیعت نه وکړی. څه موده پس چې کله هغه امام په جومات کې د شاملېدو اعلان وکړو، نو یو څو شر پسنده خلک وو چې د فتنې خورولو په غرض دلته ورسېدو. هغوی امام ته دا و چې دا د کم جومات چې ته امامت کوې دا د مالکیه فرقې دی، نو ځکه یا خو احمدیت پرېږده یا د جومات امامت پرېږده. نو امام صاحب ورله جواب ورکړو چې ما د یوې اوږدې مودې ذاتي تحقیق او د مطالعې نه پس احمدیت قبول کړی دی، او چونکې زه امام یم ځکه په دغه خبرو تاسو نه زیات ښه پوهېدی شم. نو ځکه زه تاسو دا وایم چې احمدیت حقیقي اسلام دی. زه دا جومات او امامت تاسو ته سپارم، خو احمدیت پرېښودل ما لپاره ممکنه نه ده. نو داسې امامان هم شته، عالمان هم شته چې خدای پاک ورله په صداقت باندې پوهېدو او د دې د ازمښت کولو فراست ورکړی دی. او یو بل خوا بیا پاکستانی عالمان دي د دې په مقابله کې چې صرف خپل غرض لري او د خپلې خېټو ډکولو طرف ته د هغوی پام دی. بیا د بینین یو مقامی معلم لیکي توفیق صاحب چې یو ملګری با مسور کریم صاحب ته د عیسایت نه د احمدیت قبلولو توفیق ترلاسه شو. دوی خپل کلی هیټي کې تبلیغ له د راتلونکو بلنه راکړه. دا وایي چې که ټول کلی کې کوي څوک هم قبول نه کړي او که خلک زما څومره مخالفت ونه کړي، خو زه احمدي یم او محمدي به اوسم او یوازې به تبلیغ کوم. نو دا جوش دی د دغو خلکو چې نوي راغلي دي او تبلیغ باره کې دا جوش هغوی لري. او دا موږ لپاره چې زړه احمدیان دي هغوی لپاره هم په دې کې سبق دی. او چې کله بیا د هغوی په کلي کې تبلیغ وکړی شو، نو شلو کسانو ته د بیعت کولو توفیق ترلاسه شو. او سموده پس د جامع احمدی نایجیریا یو طالب علم بشیر صاحب چلته تربیت لپاره ولیکلی شو، نو مزید نور هم یو سل کسانو احمدیت قبول کړو. او د احمدیت د دغه ترقی چې یو د جومات امام وکتل، نو مخالفت یې شروع کړو. هر ورځ هر وخت یې د جومات خلاف بیواز کول شروع کړو، خو احمدیان په ایمان ټینګ پاتې شو. او د کلي چې کوم لومبی احمدی و بام سور کریم صاحب احمد دا وایي چې په دغه کلی کې جماعت احمدی له د جماعت لپاره ځای نه ملاویږي، نو دا تر څو چې نه ملاویږي نو زما کور د جماعت لپاره حاضر دی. نو د خدای پاک په فضل احمدیانو بیا هلته د جمعې موزم وکړو او د اختر موزم هلته کړی دی. د جماعت امام چې دا وکړه چې احمدیت هره ورځ ترقی کوي لګیا دی، نو هغه د بام سور کریم صاحب کور ته لاړو او هغه ته کافر ویل شروع کړو. په دې کریم صاحب ورته وویل چې زه چې کله عیسائی هم تاسو خلکو کې چې همچېرې ماته د اسلام پیغام نه را کړو، چې زه جماعت احمدیه کې شاملېدو نه پس احمدی مسلمان یم، نو تاسو ماته کافران وایي لګیا. زه احمدی یم او احمدی به مرم. نو هغه ځینه هغه ملخه په بېزتۍ ووتو. او کریم صاحب د خدای پاک په فضل یو ډېر فعال دی دي او ډېر تبلیغ د شوق لري. د جماعت د امام د مخالفت نه باوجود ډېر په جوش او په جذبه تبلیغ کوي لګیا دي او د نوي بیتونو د اصول زریم جوړېږي لګیا دي. د برکینفاس یو لوکل معلم کونات عبدالحی صاحب وایي چې یو نوموبایي جیال ابراهیم دا راته وایي چې د مسلمان چې هغه مسلمان خدای نه باوجود ډېر زیات شراب بایسکل او دومره بایسکل چې خلکو به دا لیونۍ ګڼل، هیڅوک هم دلته نه جوختېدو. یو ورځ هغه ډېر زیات بیمار شو او هیڅوک هم هغه له ملاوېدو له رانغله. نو د هغه نه پس هغه احمدي ریډیو اورېدل شروع کړو. خدای پاک هغه له هدایت ورکړو. په جومات کې داخل شو، شراب څښل یې پرېښودو، خو څه موده پس بیا بیمار شو او دومره بیمار شو چې هغه دا وګڼل چې جوړه زما خیری وخت راغلی دی. نو هغه خدای پاک د دعا کړو چې خدای که دا کب امام مهدی چې ما منلې دی که دا رښتونی دی، نو د خپل طرف نه ماله اوږد عمر راکړه. نو دې نه پس خدای پاک د هغه دعا واورېده او وایي چې خدای پاک مصرف نه چې هغه بیماری نه زه خلاص کړم، بلکې دومره صحت یې راکړو چې په جلسې کې هم شامل شو. د هغه نه پس نو چې دا
حضرت امام مہدی دمنلو برکت دے او کنن هغه ژوندی نصرت دله پره چې هغې صداقت منلی دی. دا ریکوست چې ملګری د میلې صاحب خپل احمدې د قبلولو واقع بیانې ولیکي چې ما به د بوتانو عبادت کولو یو ورځ خوب کې ولیده چې بوډا ښځه چې ما له یوه لوټه راکړي او جانماز راله راکړي راته دا وایي چې لمونځ کوم. زه په دغه خوب پوه نه شوم، نو د تعبیر لپاره یو مسلمان عالم له لاړم. هغه راته وایي چې سم سیده مطلب یې دی چې ته لمونځ کوم، چې ما دغه احمدیانو په جومات کې لمونځ کول شروع کړو. اوس مې هم د بت پرستۍ طرف ته توجه وه. څو ورځې پس بیا ما هم هغه خوب ولیده چې هغه ښځه ماته بیا همدا وایي چې لمونځ کوه. زه ډېر پریشانه شوم چې ما خو لمونځ شروع کړی دی، نو بیا د دې خوب څه مطلب دی؟ وایي په دې زه خپل مشر ورور له لاړم چې احمدي دی، او هغه ته مې دا خوب واورولو. نو هغه ورور راته دا وایي چې دې مطلب دی چې تا ته احمدي قبلول پکار دی. نو د هغه په مشوره بیا ما د جومات مبلغ سره رابطه قایم کړه او د جومات باره کې معلومات واخیسته او بیعت مې وکړ. بیعت نه مخکې هم به ما لمونځ کوله، خو دې نه باوجود زما زړه د بتپرۍ طرف ته به ټیټ و. خو د احمدیت قبلولو برکت و چې زما د زړه نه د بتپرستۍ خیال بیخي ختم شو، او د احمدیت قبلولو نه پس ما ته حقیقي لمونځ میسر شو او د حقیقي خدای نه خبر شوم. نو د احمدیت په برکت ما ته حقیقي خدای ملاو شو. نو دا د نوي احمدیانو واقعیت د پخوانو احمدیانو لپاره هم سبق دی. په دې کې د کازان مبلغ لیکي چې په جون 2014 کې د کازان جومات فرید ابراهیم صاحب په دکان حضرت مسیح موعود علیه السلام تصویر هغوی ولګول، او د تصویر لاندې په روسۍ ژبه کې دا ولیکل چې دا هغه امام مهدي دی چې د ډېرې مودې نه انتظار و ده چې هغه راغلی دی. ورسره د جومات د ویبسایټ اډرس هم لیکلی و. د هغه دکان د ښار په مرکزي بازار کې دی، او د یوې اندازې مطابق هره ورځ 10,000 کسان دغه دکان د خوانه تېرېږي، او دغه تصویر چې وګوري خلک نو رابطه کوي او د تبلیغ لاره پرانیستلې کېږي. دغه شان هم خلکو له تبلیغ لارې پرانیستل شروع کړی دي. تېرو ورځو کې یو پاکستاني همدي زموږ دلته نتلی او د خپل کاروبار په سلسله کې زما خلک چې همده حضر فرمایي چې زما خلک چې همدغه ځای بوي چې هغه یو تصویر راولېږلو چې ما ته چې یو دکان دی چې ورباندې حضرت مسیح اسلام یو ډېر لوی تصویر لګېدلی دی، وایي چې زه هلته ولاړم کتو مې چې په دې کې دو پاکستانیان غیر احمدیان دغه ځای نه تېرېده، نو هلته ودرېده او تصویر وکتل. یو بل ته چې داسې ښکاري چې د قادیانو والا د مرزا صاحب تصویر دی، او ښځه صرف دومره واورېده هغه دکان باندې. نو هغه چې د امام مهدي علیه السلام چې راغلی دی تصویر طرف ته اشاره وکړه، وایي ما بس هم دومره واورېده او بیا هلته نه راغلم. د تبلیغ لارې داسې هم دا خلک پرانیزي. د برکینا فاسو امیر صاحب لیکي چې زموږ یو نمبای ملګری پارېدري صاحب بیانوي چې ما د بیعت کولو نه پس یوه ورځ په خوب کې ولیده چې چېرته چې زه مخکې یم هلته تیاره ده، او چې چېرته چې زه اوس یم نو هلته نور دی. وایي چې دې نه پس زما سترګې وغړېده. دوی د احمدي د قبلولو نه مخکې وهابي وو. نو دغه خوب نه پس هغې خپل ملګرو ته دا ویل شروع کړه چې که تاسو د نور لټون غواړئ نو په نو حقیقي نور صرف په احمدیت کې دی، ځکه چې په دې کې د خلافت نظام جاری دی او خلافت سره زموږ فتح ده. د خدای پاک په فضل سپاره صاحب مستقل دلیل الله جوړ شوی دی او ډېر تبلیغ دی. نو خدای پاک خلک د اسلام د حقیقي تعلیم طرف ته راولي لګیا دی، او انشاءالله یو ورځ به د حضرت مسیح موعود علیه السلام په ذریعه حقیقي اسلام دنیا کې غالبېږي. خدای پاک دې هر چا له توفیق ورکړي چې د دغه برکت ته برخه اخیستو لپاره دې یو مستقل دعوت الله کوونکی دی وي، او دې طرف ته دې پام لري. د مونځ نه پس به د غیبي جنازې هم کوو. یوه جنازه د مکرمې خورشید رقیه صاحب چې د مکرم مولوی منظور احمد صاحب غنو کې مرحوم چې د روشه قادیانو د هغې اهلیه وه. په 1 سپتمبر 2019 د جمعې د حج اکبر په ورځ د وفات شوې ده. ان الله و ان الله راجعون. دوی د حضرت مرزا کبیر الدین صاحب چې حضرت مسیح موعود علیه السلام صحابي وو د هغوی کړوسی وه، او د دوی خاوند
د کلی مبلغ وو چې ورسره دی واده په کل 1956 کې شوی وو. د عمل په میدان کې هر قسمه تنګي او ترشي او نامساعد حالات وو، خو دوی خپل د خاوند پوره مرسته کړې وه. ډېر په صبر او شکر ورسره ژوند تېر کړی وو. د لمونځونو پابند وه، تهجد ګزاره وه، دعاګو وه، مهمان نواز وه. د خلافت سره بې کچې مینه لرله، غریب پروره وه او نیکه خاصه وه. پمټی باندې به باقاعده حضور فرمای چې زما خطبې به اورېدې او خپل اولاد ته به هم تلقین کولو چې خطبې ضرور راوړي. ډېر اوږده موده دی بیمار وو. ډېره د جومات طرف نه د علاج د سهولت مهیا کېدو نه باوجود دوی به مدد نه اخیستو. تر اخره وخت ماشومانو ته دا عمده وي چې زیات نه زیات په خپله وسایل د علاج کولو کوشش کوي. موسیه وه، خدای بخله موسیه وه. په غمزه پلو کې د دوه لوڼو او دوه زامن یادګار پرېښي دي. د دوی یو زوم دی چې په فرانس کې اوسېږي، د مراکو اوسېدونکي دي. د خدای پاک د دوی درجات اوچت کړي، د دوی اولاد ته د دوی د نیکه جاري ساتلو توفیق ورکړي. دویمه جنازه د ډاکټر صلاح الدین صاحب د نیوجرسي امریکې، چې د محترم مولوي امام الدین صاحب د انډونیشیا د سلسلې مبلغ چې کوم د هغوی زوی وو. په 10 سپتمبر کال 2019 دوی ته زړه دوره شوی وو. دوی وفات شو لهراجون. دوی هلته په یونیورسټۍ کې پی ایچ ډی کړی وو. د ساینس مضمونو په چټیانو کې به لندن ته هم راغله. په خلافت رابعه کې به زیات راتله او د پرایویټ سیکرټري دفتر نه علاوه چې کومه د حفاظت عمله ده پای کې به هم دوی ډیوټۍ کولې. دفتر کار به وو یا که د حفاظت ډیوټي وه، به وو همیشه به ډېر په ذمهوره دي خپل کار کولو. د دوی شخصیت ډېر پروقار نمایان او مقبوله وو. او زر زر به دوی خپل ځای ځانله جوړ کړو په خلکو کې، او مقبوله به هم شو ډېر. د دوی قدم ډېر اوچت وو، یا علم و دانش هم ډېر زیات و. پی ایچ ډی کړی وو خپل د علم نه، چې خپله کومه شعبه ده د هغې د علم نه ښه خبر وو. ښه علم لرلو د دغو خوبونو باوجود ډېر عاجز وو. په طبیعت کې مسکینی وه. هر قسمه انسان سره د خبرو کولو دوی هنر لرلو. او حضور فرمایي چې لکه څنګه چې ما وایي چې په خلافت د رابعه کې خو په خاصته وه، ډېره اودې پورې دوی ته د پرایویټ سیکرټري په دفتر کې د خدمت توفیق ترلاسه شوی دی. بیا د حفاظت په عمله کې به هم دوی ډېرې په چسته ډیوټۍ ورکولې. د امریکې امیر صاحب لیکي د دې باره کې چې ډاکټر صلاح الدین صاحب د نیوجرسي د جومات ممبر وو، او د ډېرو لسیزو راسه چې د جلسې سالانه موقع باندې به کم د لنګرخانه د رضاکارانو ټیم به دغې نگراني به دوی کوله. د جلسې سالانه په موقع به د دوی بلوس او نه به ستړی کېده په خدمت کې. او دا د دوی دا بس ټولو لپاره یو نمونه وه. دوی به چې کار کولو نو نمایانه کېدو بغیر دوی به بې نفسه خدمت کولو، او خدمت لپاره به هر وخت تیار وو. دا به وي چې ما ته زما عهده نه ده پکاره، صرف چې څه خدمت اخیستل غواړي مانه هغه واخلي. خلافت سره هم دوی ډېر د وفا تعلق لرلو. څه دوی د وړوکوالي راسې پېژنم د ربوی نه، او د خلافت نه پس هم دوی د یو خاص د وفا تعلق ما دوی لیدلی وو. او خلافت لپاره مې مینا او محبت دیگه ماته ښکاره ده. خدای پاک دې د دوی درجات بلند کړي. د دوی واده نه شوی، نو خدای پاک چې کوم د هغوی خویندې دي هغوی له دې صبر او حوصله ورکړي. او د مولوي محمد الدین صاحب چې کوم اولاد دی، هغې کې مې هم د دوی نیکه جاري وساتي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.